السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم ستا سرور احسان سہیل ورگزی په دې وخت زوی لاډیم گبنجبا ټا باندې یقینا چې دا علاقې را خاسته ده دی خا اس نه انکار کول یعنی دا به یو جرم وګڼل شي خو زله اورگزی چې کوهات نه په دوه غنټه سفر باندې یعنی دوه غنټه لارا ده ورتا پراته ده ډیره خاسته علاقې ده زمون خپل خاور ده ډیر قدردان خلک دي هغه علاقې کوم خلک چې چکر ته زی زما د غغاوري نو یو ځل دې اورگزی ته هم په چکر لاړ شي ډیره خاسته علاقې ده او اورگزی علاقې خلکو ته دا پیغام ورکوم چې الته دې ونی بوټي مکټ کوي د دې علاقې چې کوم خاسته هغه په ونو بوټو باندې ده الته چې ونی بوټي وکړي ونی بوټي وشي ناغه علاقې خاست په یو په دوا شي او بل چې کوم سرمایدار خلک دي هغه ته هم درخواست ده چې گیسٹ هاوس دې جوړ کړي ریسټورنټ هوټل وغیرہ دې جوړ کړي لکه مشتو ملې په مقام باندې گیسٹ هاوس جوړ شي ورسره ڈبوری باندھے چی گیسٹ ہاؤس جڑ سی گلجو بازار کے چی گیسٹ ہاؤس جڑ سی سمپوک باندھے چی گیسٹ ہاؤس جڑ سی نکم خلق چپ چکر و باندھے سی اغو تب آسانی پیداشی اغو اگے علاقے کے یعنی دے زنا ماردانہ یا دے بلی علاقے نہ خلق زی پشاور نہ خلق زی التک چک جان پہچان والا ورسرا نوی یقیناً اورگزو خلق مل مستہ کے ڈیر تکڑا دی ہو اغا خلق چدی زنا پہ چکر سی اغو دار گیسٹ ہاؤس جڑ سی نو ڈیر زبردست پوی او دے سارا کوم خلق زما دا غاوری اور اگزی ٹورزم پر نامے باندھی یو گروپ چلے گی پر سوشل میڈیا فیس بک باندھے تاسو آغا جائن کے التا ہوم تاسو دا اورگزو خائست کا تلے شے یو جہان مننا یو نڑے مننا السلام علیکم.